د امام ابو حنیفه خدمات دستایلو ونړی ته د شریون ارشادات دستایلو د امام ابو حنیفه خدمات دستایلو بسم الله الرحمن الرحیم. مسله صفات باري تعالى شروع دغه پر موږ د اوی د دلایلونو د استدلالاتونو او د اشکالاتونو تفصیل سره جوابات ذکر کړل. ان شاء الله العزیز باغی په شوی دغه یو وسوسه چې غیر مکلفین یو اعتراض کوي چې موږ د الله لپاره مکان هر ثابت کړی دی، نو تاسو هم موږ غټه خبره دا وکړل تاسو وایي چې الله هر ځای کې موجود دی. ما جواب تفصیلا کړو پرون یاد دی، موږ ویلو توجه وکړئ. اجمالاً به ووایم چې موږ چې وایو الله هر ځای کې دی کې د خاص مکان نفي کوو، مطلب دا نه چې مخکې ورته مکان ثابتو دی، یو خاص مکان نفي کوم چې غیر مقلین عرض ثابتوي د الله لپاره مکان او دغه کې مستقر مني الله تعالی. نو موږ د هغې د نفي لپاره وایو الله تعالی په هر ځای کې دی، یعنې الله د هر چا سره دی، حاضر ناظر. دویم نمبر موږ تفصیل کړو چې غیر ذوات الاجسام په حوالې سره د مکان سوال نه کړو وردیږي سره. لکه مثال ما تاسو ته رمضان مبارک په هغې حوالې سره درکړو، رمضان مبارک په هر ځای کې دی، او دلته د مکان سوال کول د هغې لپاره یقینا دا کم عقلۍ خبره ده، ځکه غیر ذوات الاجسام دپاره د مکان سوال نه واردېږي. وایه جواب وایم. جواب د الله پاک هر ځای کې کېدل د دې نه مراد دا نه دي چې الله پاک په هر ځای کې مستقر دی، العیاذ بالله نه، بلکې زمونږ د دې نه مراد نفي د مکان الله ده، یعنی الله پاک په خاص ځای کې نه دی محدود، بلکې مونږ چې کوم ځای کې یو مونږ کې یو نو الله پاک هر ځای کې مونږ سره موجود بلا مکان دی. البته چې کوم حضرات د هر ځای خبره کوي د دې نه مراد نفي د مکان دی، دا ویل غواړي چې مونږ لکه غیر مخلوق چې الله پاک هر ځای مستقل کېدل نه منو، بلکې الله پاک هر ځای کې بلا کې کوئی بلا مکان موجود دی. او دا سمنګړه ته به بنیاده خبره نه، بلکې د پرم طریق دلایل شته. شیخ غریب صاحب دمه برکات عمر علی سره جناسو نو ماته د یو ټکی اوسه بلا کو نه چې دا غواړي د بنیاد د خلکو ودرېږي په دغه سره. دین موضوع اقوال العلماء فی معیت ذات الله تعالی فی ذو الشرع. د دین پس مناسب ضرور توجه کوي. دلته یو ډېر تفصیلی بحث مونږ کړی دی چې الله تعالی معیت د الله تعالی، یعنی الله تعالی حاضر ناظر دی په اعتبار د ذات سره که صرف په اعتبار د علم سره. نو دې کې غیر مکلفینو مطلب خدا ده چې الله تعالی په اعتبار د ذات سره کوم چې هغوی د مجسمو والا عقیدې تېره شوي د بها والا په عرش باندې کرسۍ باندې ناست دی، او په اعتبار د علم سره په هر ځای کې دی، او په اعتبار د ذات سره په هر ځای کې کېدلو دعوه کول د شرکی او کفري خبره. هر چې اهل سنت والجماعت علماء دیوبند دي هغوی وایي هغوی د معیت ذاتی بلا کیف، معیت ذاتی بلا کیف، معیت ذاتی بلا کیف، معیت علمی، یعنی الله په اعتبار د علم سره، په اعتبار د ذات سره، په اعتبار د قدرت سره، درې واړو سره موږ حاضر ناظر کوو. موږ وایو د الله نه د هغه صفات جدا کېدې د سره شي نه، انفکاک د صفاتو د الله تعالی د هغه نه نشي راتلی. الله صفات نه عین دي نه غیر دي، هغه تاسو ویلي دي شرح العقاید کې مستقل یو اسلام ویلي ده. چېرته د الله علم هلته د الله ذات. مخکې عبارت درته ووم محکوم لاندې تېر شو، په ذات باندې استدلال کوو له څه نه د علم نه، ویل علم موجود دی نو ذات یې هملته موجود. باقي په دې حوالې سره دا قسم اشکالات پیش کول چې یاره بیا خو تعدد د الهو لازمېږي، تاسو الله هر ځای کې دی نو دلته هم دی ولته هم دی او دلته هم دی، دا خو تعدد په اعتبار ذات سره دی حاضر ناظر ومنو، تعدد د الهو راغی. نو موږ وایو بابا دا چې چا په ذهن کې یو ګند د جسمیت پروت وي دا اعتراضات هغه خلک کوي، او دا اشکالات د هغوی په حوالې سره واردېدی شي. څوک چې د جسمیت عقیده د باري تعالی دپاره نه لري د هغې باره کې دغه اعتراضات نه راځي. تاسو ګورئ زه به مثال درکړم. هماغه رمضان مبارک والا خبره راواخلئ، جسم لري وجود یې شته خو جسم یې نشته. اوس ګوره رمضان مبارک هر ځای کې وي،
نو دی هر ځای کې دوه څه مطلب شو الته یو رمضان دلته بل رمضان دلته تعدد د رمضان راغی یو رمضان نو تعدد والا اعتراضات اشکالات دا د ګنده ذهن نه راوځي چې څوک د جسمیت قایل وي چې د جسمیت عقیده څوک نه لري هغوی د تعدد والا دغه اعتراضات او سوالاتو نشي کولی پوهېږئ یو خبر دویمه خبره په طور د تمهید دا یاد وساتئ چې ګوره علماء دیوبند چې د اهل سنت والجماعت د عقایدو نظریاتو کومه تشریح او کم تعبیر اختیار کړی دی زمونږ دپاره هغه حرف اخیر دی بس د دې نه مونږ خو قدم اخیستل ګناه ګڼو مونږ تر اهل سنت والجماعت هغه نظریات د نظریاتو او عقایدو هغه تشریح او تعبیر قابل قبول دی چې علماء دیوبند کړي اوس ډېر سړی د زما خان د ځان نه جوړی او ټوپونه وهي او د علماء دیوبند تکفیر کوي او علماء دیوبند ته ګمراه وایي مناسب مونږ وایو خپل علم د جب کې کېږدوه مونږ باندې خپل علم نه د پاسه کوو مونږ تر اوسه پورې خپل ژوند او زندګي هم دغې ته دغه کړي زمونږ علماء دیوبند چې کوم موقف اختیار کړی دی الحمدلله په دلایلو سره دی هغه چې بغیر دلایلو نه دی شیخ سرور خان صفدر صاحب نور الله مرقده هغه په طلباو ته چې کوم خیرني خبرې کولې هغې کې د وصیتونو کې هدایاتو کې دا بل بعضې اوقاتو کې بل ماته کتابونو کې دغسې دلایل راغله چې د علماء دیوبند یو موقف به و هغې نه خلاف په دلایل راغله ویل ما نښې مو ولګولې سره خو صرف په دې بنیاد مې پرېښوده چې د علماء دیوبند نظریه نه ده وروسته 60-70 ساله تحقیق ماته دا خبره راوښوده چې هغه زما فهم غلط و اکابرین دیوبند چې کوم موقف اختیار کړی او په دلایلو سره راته ثابته شو چې هغه صحیح و نه خو زمونږ علم علماء دیوبند ته رسېږي او نه هم تقوا رسېږي نو چې علم هم نه رسېږي او تقوا هم نه رسېږي بیا به زه څه شی یم چې هم چا نه پوهېده ګمراه شوي دي خطا شوي دي په دې کې زه په علم الکلام نه پوهېده او په علم المنطق نه پوهېده او پلانکې نه پوهېده او پلانکې نه پوهېده اوس په هغوی باندې رد کوم او دا انتهایي د بدقسمتۍ او انتهایي د کم عقلۍ خبره مونږ علماء دیوبند باندې کلک ولاړ یو دې مسله کې مونږ کله ما تحقیق شروع کړو کتابونه پسې شروع شول عبدالرحمن مولوي صاحب شروع شو لګیا کراچي یو بل ملګری هغه هم شروع تقریبا یو 100 ته حوالې ورسولې چې کتاب کې نقل کړی خو زه یې ویم نه پرېږدم بیا ځکه ټول نه شو ویل حتی چې شیخ سرفراز خان صفدر صاحب نور الله مرقده هغه تفسیر ذخیرة الجنان چې راواخلې دې کې را په اني قریب لاندې دلته موږ حوالې نقل کړی هغوی په اعتبار د ذات سره او په اعتبار د علم سره دواړو سره حاضر ناظر نو بیا هلته چې کوم انکار منکرین او هغوی دې طریقې سره تاویل وکړو ذخیرة الجنان خو د شیخ صفدر صاحب خپل نه دی املایي تقریر دی نواز بلوچ لیکلی دی هغه خبره هغه لیکل دي کنه چې کوم درس کې څه ویل هغه لیکل دي بل څه ویل دي چې لږ بچی نوځي ژوند دي هغه په نومره تفسیر چاپ کی بل څه ولي کې او چوک شي او چلو د الله تعالی جیب نظام دی دا اظهار العیب کتاب لیکل بریانو رد کی تبرید النوازیر لیکل انکو کې ټنډ بریانو دا جواب کو شیخ رحم الله دغه جواب کې جواب ولي نو پاره کې وضاحت کړل چې د ماهیت ذاتی نه انکار کول بی دینی ده ماهیت ذاتی نه انکار کول څه ده بی دینی ده دیو دی کوم کول لذات خبره نشته اخفاء الذکر بالجهر حکم الذکر بالجهر حکم الذکر بالجهر شیخ رحم الله کتاب دی اکی مقدمه کې دلته ما نه خلګولې ده اکی واضح الفاظ سره الله تعالی په اعتبار د علم سره په اعتبار د ذات سره په اعتبار د قدرت درې واړو سره حاضر نظر صریح الفاظ یې لیکلي دلته د حواله درته نقل کړي دا به خپل وګورئ حتی چې دلته کوم باز حضرات یو کس نیم دی ما ورته تفصیلی خط پروس کار لیکل دی ورلګلې مې دی دا حواله مې ورته نقل کړل د علماء دیوبند مې تاسو چې درسونه کې وایي چې د گمراهۍ قول له فلاد ولا دی برابر سره وسکو البته د علماء دیوبند دوه حواله په نفي د ذات باندې مونږ ته وخه بسم الله وک دیو نغه حواله نقل کړي وي چې د علماء دیوبند مخ کې کبیرو چې لیکل دی هغه مایت علمي لیکل دی مایت علمي لیکل دی مایت ذاتی چانه دی لیکل نو دې کوم حواله نقل کړي چې مایت ذاتی علماء دیوبند مخ کې ټول لیکل دي نصوص سره ثابت وما غته ویل ما ته ګوره ته ځان ته دیوبندې ویلا مورته به بدل څه وکړو خبر بیا حل کو تم دیوبندې زم دیو په دیوبندیت به حل کو را سره کې په دیوبندیت حل کې د دیوبندیت تصریحات بخیم ته امر راکخه او که خبره به دلایل ته شي نو به قرآن نو شروع کو حدیثونه به قسم دلایل ته بلار شروع کو ویری سلف او کبیر سره
نو دې کې خوشاله او نه دې کې خوشاله اوس نه پلان کې لیکل پلان کې لیکل نو ما ته خر دماغه بچی لګ په دې سوچ وکا ونیر کې ومه ما ته دې ته دوم سوچ وکړه چې دا تکه خبرې کې تر علماء دیوبند تکفیر او تذلیل نه کې په دې مسله کې کنه لکه دې ته صرف سوچ کم طرف باندې روان دوټه کې دې ذکر دی او په وی باندې رات کې یو خبره دویمو اول خو ستا تحقیق نشته ستا مطالعه نشته ته د علماء دیوبند مخکې چانه دي لیکلي الان کې د علماء دیوبند مخکې مشتره د خپل کتاب کې مونږ درته نقل کړی دي که مخکې نو نقل کړي دغه وجه شته وجه صدا وجه دا ومناسب چې یو حکیم الامت مولا صاحب علی تنویر رحم الله لیکي هغه ورستو یم خیر وجه دا و غیر مقلدیت فتنه په دې دور کې را پیدا شوې د مایت ذاتی نه انکار کوونکې ډله په دې زمانه کې را پردې نو چې مایت ذاتی منکرین راچوت شو علماء دیوبند خپل کتابونو کې تصریح ورکړ خپل موقف واضح د کر سلف موقف شو لکه دې مثال دغه څه دی حیات عیسی علیه السلام خبره کول راشي او عیسی علیه السلام الله ژوند دې سمونو ته وشت کړو یو خر دماغ هم دانه وي چې سم استثناء د سره پروره وشت کړه چې د څه خصوصیت پاتې نشته تخصیص پاتې نشته عیسی علیه السلام یو ورونه غلام مومنانو زیبره نو قادرین دا تر نزور لګي چې دې عنصر تصریح وکړي نو موږ منکرین نو هغه وخت ضرورت نو ورته چې عنصر دې لیکلو حیات نبی صلی الله راشي او چې دې عنصر وکړي مخکې نو ستنیم کتابونه کې په هغه وخت کې فتنه نو راپورته شي ضرورت نو ورته نو اول خو ستره مخکې خلکو لیکلي دي هم حواله نقل کړي او کنم یې بل پاس هغه وخت ضرورت نو ورته لیکلو منکرین څو کوونه بعض ځګونو کې نصوص راشي په اعتبار د علم سره وی تعویل وکي تعویلی معنی واخلي زر لپاره عوام د ګمراهین د بچول لپاره چې اوس دیو مثلا میدان تراوړه نو موږ ته جواب کول ضروري دي اوس موږ خپل کې د واضح کو دویم حکیم علوم مولا صاحب تنویر هم له امداد الفتاوی کې لګل ته عبارت نقل کړي دي هغه په سلفو کې چې چا د مایت ذاتی بلا د مایت ذاتی نه کړي دا هغه د مایت ذاتی بلا کیف نه کړي د مایت ذاتی مال کیف نفی مراد دلتا مراد دا مایت ذاتی مال کیف مراد دا د مایت ذاتی بلا کیف مراد نه دا هغه روایت کی تدویق په دې طریقې سره مولا تنه سوري مولا کومو اکابرو چې کومو مشرانو چې کومو سلفو چې اثبات کړل دي هغه مایت ذاتی بلا کیف بلا کون او کومو چې نفی کړی دا هغه مال کیف کړی مولا تنه سوري مولا په جوړو کې څه قسمه تعرض نشته د پدې باندې د حواله نقل کړي دي کوم خلک چې وایي مناسب زمون ولا د اساس سره زد نشته او صرف د عمره ده چې دا فتوی علماء دیوبند تر رسیدل ول څنګه نه رسي اوس مصیبت دا د دیوبندیت هم ختم شو اوس په دیوبندیت څوک نه دلته کې استادو بس تاسو استاد په دې دومره کلک شو پر دیوبندیت زیاده لپاره پرې خدل ته تیار دی استاد نه پرې کېد او ملته طلبه ته خبره ولورس هغه ته مې دغه سم کوي یو استاد په سیده قایم اوسېږي تر څو چې د دیوبندیت اهل سنت والجماعت مسلک باندې کلک ولاړو کوم چې کتاب پرې خو استاد ته خیربات وای سره د احترام دیوبندیت هم پرېږي دغه گمراهی لار ده ابن تیمیه رحم الله بعضو مسایلو کې اهل سنت پرې خو شذوذ اختیار کو دو درې شاګردان ورپسې شو بغل لاړ اوس هغه شاګردان په قانون نه یادي اصل زموږ لپاره معیار دیوبندیت ته زموږ لپاره معیار بل څه نه دی دلته یو محقق راوچتي ګل ته محقق راوچتي دا لمحه فکریه د زموږ لپاره یی خبر دلته د عبارات نقل کړي دي ها د دې با شروع کېدونه مخکې خبره تکرارن بلکې مرارن کو چې په اصل کې صحیح علمي تعبیر دار چې الله موجود دی بلا مکان او عامي تعبیر چې کوم دی چې الله هر ځای کې دی د دې مراد نه فی د مکان خاص مراد کوم چې غیر مقلد نظریه مقصود دی ورنه هم د مطلق مکان نفی کو نو دا چې تعبیر بالکل صحیح دی په دې باندې چې کوم اعتراض بعض الناس کوي او ځان علماء دیوبند طرف ته منسوبي موږ دا غوي په علم کې دا خبره راوستل غواړو چې ګور خپل علماء کرام حسن علماء دیوبند نور الله وجوههم یوم القیامت دې مقوله په تصحیح کې دوه باندې قول کړي او په خپل دې ټول په کتابونو کې دا لیکل دی ومنه سمونږ د صفات تاسو واړوي دلته بلاو شو
دا لاول مونږ د نور هغه دغه ته راشئ دا نور ته راشئ 171 صفحه باندې مو خپلم د جهمیو غونتي الله پاک په هر ځای کې حاضر ناظرین ګڼ ګمراهي ګڼو ځکه جهمیه وایي چې الله تعالی هر ځای کې تمکنن جسمن حلولن هغه منقید نه او چې کوم علماء کرام ورته قول نه پی کړی دا نو هغه د معتزله او د نظریه تردید مقصود اوس هغه د معتزله د تمکنن ولا قول باندې رد ولا قول راغستل او هغه مطلق جاری کول د انصاف نه دی مناسب بلکې که انصاف سره خبره و شي نو دا به نه غیر مقلدیت ولا ذهن دی چې خپل رائے باندې اصرار کول او پوره دیوبندیت جماعت پرې خو ځکه زموږ بعض علماء کرام د مبتدیینو په نظریه باندې رد کول مقصود چې هغه مبتدیینو به چې د بندګانو حق وجوبي د توسطیر خبرو وسیله کی کم کس په وسیله کې یو ولی الله پیش کی یو ولی الله ته پیش کین او الله بخامخا کار کوي او الله لازم او واجب دي چې کار وکړي زموږ علماء کرام راوړل او جواب ورکړي دا چې حق په الله نشته او دا چې وسیله صحیح نه ده اوس غیر مقلدین او کسبران راولېګل او دا خبره مطلقاً راوغسته او په مطلق وسیله باندې چسپان او هر قسمه وسیله ته اوس حرام وای او دا قول مونږ ته مخې مخې ته کوي الان کې دلته کې چې کوم علت مقصود دی دغه وسیله او حق مونږ هم نه منو دا چې باندې کو چې مونږ مطلق وسیله او مطلق حق الله نه منکر شو نه بلکې علت ته وګورو یا دغه چې غیر مقلدین په بشمار ډلو کې وړل جماعت المسلمین د شفاعت منکرین او هغه آیاتونه پیش کوي چې په کوم کې شفاعت قهري نه پیدا اوس هغه آیاتونه راواخلي او مطلق شفاعت نه انکار کوي او په خپل مدعا باندې دغه آیاتونه استدلال فاسد کوي اران کې بدغه ځای کې چې کوم شفاعت نه منه ده هغه ور سره مونږ منو یعنی شفاعت قهري نشته او دې سره سره د نور شفاعت نسترګې پټول ظلم دی همدغه چې دې ځای کې به ملت ته ګورو چې علماء کرامو کوم ځای کې چې دې نه فکرې د مایت ذاتی الله تعالی هر ځای کې چې دې نه فکرې نو دای د کم علت په بنیاد ویلې دي غیر مقلد انکار باندې کو چې بس د علت نسترګې پټې کو او په لندو سترګو باندې هر ځای کې په دې جملې نه فکرو نه بلکې کړه دا مقصد چې الله تعالی په هر ځای کې تمکنن تکیفن جسمن حلولن اتحادن تاریدن امتدادن لا اله اخام وغیرہ نو دا قطعی دا غلط تعبیر دی او کنه دا چا دغه درج والا مقصود نه او بیا علماء کرام د دینه من کړي نو دغه شي نشي کېږي مونږ وایو چې مونږ ته صرف درې داسې علماء دیوبند عبارات وخی چې ویل د علت نه بغیر هم د جملې نه فکرې سلامتی په دې کې دا چې علماء دیوبند من حیث الجماعت سوای چې مونږ په غیبه امن نه وسلم نه وای اخر کې دا خبره تکرارن کو زمون اصل مدعا دا سره چې الله تعالی موجود دی بلا مکان او د مایت متعلق وایو چې مایت علمی تعبیر مختار دی ور سره مایت ذاتی بلا کیف مستلزم دی به وجه صفات الله تعالی لا عینه ولا غیره او دا مې ساتي چې موږ د مایت وصفی مایت بالفضل والرحمه والعلم والنصره والقدرت وغیره نه انکار نکو اخر کې دا خبره ذکر کول ضروری ګڼو چې دا کم حضرات چې مایت ذاتی نفي کوي دا وینو مغسلم شرم دی پر موقع په مناسبت سره به ذکر کو دا غډل مشر یو په هندستان کې د مناسب دارالعلوم نن په دیو کې یو تحریر په غره فیسبوک باندې چې دی کې مفتي توصیف په نوم باندې نو په خپل کتاب کې لیکي او دا کتاب دارالعلوم دیوبند او نور مدارس ته به تور استفتاء مور لګلې ده چې ایک تعبیر ہے جو ہماری یہ بطور عقیدہ زبان زد ہو چکی ہے وہ ہے اللہ ہر جگہ ہے اللہ ہر جگہ موجود ہے اللہ بذاتی ہر جگہ ہے کہ سنت الجماعت صاحب تابعین سلفی عسکری شاعر ماتوریدہ مفسرین محدثین متغابر صوفیہ عارض سب ہی نے اس تعبیر کو باطل کیا اللہ ہر جگہ موجود ہے اور اس کا عقیدہ دا اغلی کی حالانکہ دا رته خبره 100% باطل ده بلکې الټه په خبره باندې او جمع غفیر علما قائل دي موږ برادر جمع غفیر نه صرف د سل علماء کرامو تصریحات تو خایو کم چې دیوبندی او غیر دیوبندی معاصر او غیر معاصر نور مثلا به په خپل باندې هر څړې کولای شي د دې نو مناسب راو شو د نوري حواله په پریږدو دغه په توزان متعلق دي چې د علماء دیوبند حواله د کم زینه شروع کیږي لږ باندې تلاو شو دغه به ځان مطالعه وکړي دغه مجدد الفسانی دا ټول فکر غلي دي
دې دغه صفحې ته تاسو راشئ. صفحه 192 में था 26 नंबर मुफ्ती बरी रहमतुल्लाह एक सवाल पर जवाब के लिए अल जवाब माहियत इल्मी और माहियत ज़ाती कमा यलिक़ु बिशानी ताला में कोई तजाद नहीं है. ठीक हुआ. बताओ फरीज जिल 1 से 352 में 27 नंबर हवाले में तफसीर माजिदी पर तफसीर की लिखी माना से माहियत नुसरत ही मुराद है वरना माहियत ज़ाती हर मखलूक को हर आन हासिल रहती है. तफसीर माजिदी सूरत उबैद नंबर 40 दरसीर शेखुल मोहम्मद अब्दुल हक खानी अगली की अल्लाह ताला की माहियत कायनात की किस तरह मानना से माहियत ज़ाती सही या माहियत इल्मी. जवाब अल्लाह ताला के लिए कायनात के साथ माहियत ज़ाती व इल्मी मानने में कोई तजाद नहीं क्योंकि माहियत इल्मी से खुद माहियत ज़ाती मुताफ़िक हो जाती है. फतावा हक़ानी जिल्द 2 से 270 दगरंगी 29 नंबर तर शेख से मौलक से दे टूल पर निगरानी की दगा छाप शवी मौलाना से 30 नंबर के शेख अब्दुल्लाह मुहद्दिस दे हुआ माकूम इन माकुन बजिल की तफसीली खबर करला चलो माहियत यो हकीकी माना दो बल मजाजी उदा हकीकी मानी यानी माहियत ज़ाती फहक लाई हम तफसील से रबास कर रहे उदा कौल हम सही करने लगे बल्कि गरीबान जिकम एतराज़ात व रीज़न उदागी जवाबात हम कर ली तफसीर अखबार उल अखयार सफ़ा नंबर 274 और 76 31 नंबर मुफ्ती महमूद गंगोही ने सवाल पर जवाब फरमाई अहले सुन्नत के अकीदे कि अल्लाह हर जगह मौजूद है. नुसूस सरीह और दलाल क़त'इय्या से इसका सबूत है. फतावा महमूदी जिल्द 1 से 244 दगरंगी दारुल देवबंद में फतो फदी मौजूबान दग से चाप शवी मुफ्ती रहमान उस्मानी से ये साइल का जवाब और की हाजिर व नाजिर हर जगह और हर वक्त से वही अल्लाह ताला की कोई नहीं. फतावा दारुल देवबंद जिल्द 18 सब नंबर 82 दग से मुफ्ती से देवबल सवाल पर जवाब के लिए की अल्लाह ताला जल्ल जल्लू हर जगह पर है बिला कैफ व इत्तिसाल सही. जो सवाल की कीमत है जवाब ये दोनों अमर सही है और नस में वार देश में बात न करनी चाहिए. निज लफ्ज़ हाजिर व नाजिर को सवाल में जिक्र करके पूछा गया था कि हाजिर व नाजिर हर जगह हर वक्त से अल्लाह ताला की कोई नहीं है. फतावा दारुल देवबंद जिल्द नंबर 18 सफ़ा मखी नहीं दगरंगी मख के लिए खुदा ताला की ज़ात और सिफ़ात के मुतल्लिक़ बंद का ये अक़ीदा है कि खुदा ताला सब जगह मौजूद है कोई ख़ास इसके क़ियाम नहीं है. जवाब अक़ाइद मग़रिब अलाम अक़ीदा अहले सुन्नत वल जमात है ऐज़न सफ़ा नंबर 74 दगरंगी मुनासिब ज़े पसीद हवाले मुंग नकल कर ली दे लिखी और कुछ यो तफसीली इबारत हम नकल करे दे अभी नंबर लगती है उसकी मुनासिब मक्के वालों तलाश. सफ़ा नंबर 157 में क्यों हो रहा है. इस तरह तानवी रहमतुल्लाह एक सवाल के जवाब में फरमाती है मैं इस अक़ीदे में सलफ़ के मसलक पर की नसूस अपनी हकीकत पर मगर कौन है उसकी मालूम नहीं. इस बताओ दारुल के एक सवाल के जवाब में यही मालूम होता है मुलाज़ो सलबाज मुसलमान के अल्लाह ताला गोया हर चीज़ में हुलूल की हुई है. इसमें हमारी खबर का क्या मसलक है. जवाब अल्लाह ताला किसी चीज़ में हुलूल की हुई नहीं है मगर वो सब के साथ है और सब की नज़दीक है और सबको मुहीत है लेकिन कैफियत इसके क़ुर्ब व मयत हुई यहाँ तक कि हम नहीं समझ सकते. बता दा टूल ददियो तफसीली फतवा रवि गोरे दरंगी अल मुहन्नद मुनासिब दगा इबारत हम नकल कर ले अबू मुनासिब माहियत ज़ाती क़ाइल 34 नंबर की तासूब हो रही. मुफ्ती शफी से रहमतुल्लाह जो सवाल पर जवाब के खिताब के अल्फाज या रसूलुल्लाह या नबी अगर इस अक़ीदे से हो कि जिस तरह अल्लाह ताला हर ज़मान व मकान में मौजूद और हर जगह हाजिर व नाज़िर कायनात की हर आवाज़ को सुनना और हरकत को देखता है इस तरह माज़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर भी इन खुदाई सिफ़ात में शरीकत ये खुला हुआ शिर्क और नसारा की तरह रसूल को खुदाई का दर्जा देना है. जवाब मख के अल्फाज तो जिस तरह अल्लाह ताला हर ज़मान व मकान में मौजूद और हर जगह हाजिर व नाज़िर तवीन अल्फाज हकीमुल मुनसिब सवाल पर जवाब की लिखी वल्लम्मा कान मुतबादिर इंदल आम्मति मिनल माहियत ज़ातियति हियल माहियतुल जिस्मानियतु अब तलहल उलमा बुरा चीज़ माहियत ने जिस्मानी मुराद है उलमा दा बातिल कर दो वकफ़र बाज़ुहुल क़ाइलिन बिहा वल उरीद बिहल माहियतुल गैरिल मुतकय्यफति फला माज़ूर फिल क़ौली वल माहियतु लैसत बिमुतकय्यफति नवादिर नवादिर. सफ़ा नंबर 50 से 51 और ये तर्जमे चूंकि माहियत ज़ाती की ने सवाम काजी ने पूरा माहियत जिस्मानी की तरफ जाते इसलिए उलमा ने इसे कहने से रोक दिया और बाज़ उलमा ने माहियत ज़ाती के क़ाइलों को काफिर तक कहा है. अगर माहियत ज़ाती से मुराद माहियत बिला कैफ ले जाए तो इसमें क़ाइल होने में कोई हरज नहीं है. नवादिर 9 से 50 51
اوس ګوره مست تانوی صاحب رحمه الله په خبره دلته وزت کومه عبارت تلاړ شي یہ صفحہ نمبر 201 تھا جواب تانوی صاحب لیکي د امداد الفتاوی عبارت ہے احاطی ذاتیہ سے متبادر الی الذہن تمکن محیط کا ہے ونیز ایت استواء کا ظاہراً معارض ہے اگر تمکن اور معارضہ کا احتمال نہ ہو تو احاطہ ذاتیہ بلا کیف کے قائل ہونے میں کوئی حرج نہیں بس مفسرین اول کی نفی کرتے اور صوفیہ ثانی کا اثبات کرتے امداد الفتاوی جلد 5 صفحہ 393 میں اول جگہ فرمائی اگرچہ اس محاورہ اللہ ہر جگہ ہے میں گنجائش زیادہ ہے کیونکہ اس سے مراد کسی جگہ میں ہونے کی قید کا نہ ہونا ہے تسہیل تربیت المسالک تربیت السالک جلد 3 صفحہ نمبر 118 مخ کی لکھی میرے نزدیک جن حضرات نے احتجاج کی نفی کی غالباً مقصود ان کا نفی کرنا ہے تجسیم کی امداد الفتاوی جلد 6 صفحہ 59 اور قطب الارشاد مولانا گنگوی سے فرمائے حق تعالی باوجود ماورا الورا کے قریب آبد کے وہ معکوم اینما کن ایسے تشابیت کی ضرورت نہیں اور معکوم علم سے معیت تعبیر کرنا کچھ حاجت نہیں وہ ضمیر ذات جہاں علم و آزاد بس تکلق کی کیا جاتے حق تعالیٰ فوق تخت سے بری ہے فوق اور تد اور ہر جا موجود ہے مکاتب رشیدی صفحہ نمبر 42 مکتوب نمبر 15 دغرنگی تفسیر حقانی جلد 3 صفحہ 31 کی ملکی دغر سے مفتی حسن دیوبندی فرمائے خدا ہر جگہ موجود ملفوظات فقیہ الامت صفحہ نمبر 14 دغرنگی اہل سنت والجماعت ترجمان شیخ سرور خان صفدر سے نے تفسیر کی عنوان منعقد کیا شوے دے اللہ ذات و صفات ہر لحاظ سے قریب ہر جگہ ہے اور اعلان بھی عنوان کی لکھی تو اللہ تعالی ذات اور صفات ہر لحاظ سے قریب ہے ذخیرۃ الجنان و اذا سالک عباد انی فین قریب لاندی لکھی اور دویم ذری کی اور دوسرا عقیدہ ہوا معکم اینما تم جہاں کہیں بھی ہو وہ تمہاری ساتھ ہے ایسا نہیں کہ عرش پر ہے اور ساتھ نہیں ہے وہ ہر ایک کے ساتھ ہے علم کے لحاظ سے قدرت کے لحاظ سے ذات کے لحاظ سے اس کی شان کے لائق تفسیر ذخیر الجنان جلد 4 صفحہ 239 بیا بل میناس کتاب کی ربریان و دعوت اللہ پاک حاضر و ناظر نہ دے ذاتن دی باندې همدا سے علمی اور شاندار تعقب کی پورا حوالہ درج کول نمخ کی پدی کتاب باندې مندرجه علماء کرام هم تقریر کړل دي وې دا مسله دی په مسلمه ده یہ کتاب باندې تقریر کوم امام الاولیاء مولانا لاہوری سے ایسی مولانا شمس الحق افغانی سے درلون دیوبند محترم قاری طیب سے دی ټول په لیکلي شیخ صفدر صاحب رحم الله دغه کتاب کې لیکي اللہ تعالی حاضر ہے المجد القسانی فرماتے ہیں سبحانہ و تعالی براحوال جزئی و کلی و مطلع و حاضر و ناظر شرم بیت کر مکتوبات صفحہ نمبر 78 دفتر اول حصہ دوم صفحہ نمبر 48 تبرید النوازر المعروف آنکھوں کے ٹنڈک صفحہ 22 مزید مخ کی لکھی جس طرح وہ ہر ایک کے ساتھ ہے مگر جس طرح اس کی شان کی شایان ہے وہ معکم خدا کی مائیت کا انکار کرنا سراسر بیدین و قرآن کریم کی قطعی بغاوت ہے اور اہل سنت والجماعت کی مسلم و متفق عقیدے کی صریح خلاف ورزی ایضاً 18 ادھر شیخ عبارات دی مخ کی لاڑ سے مناسب روام لو تم دویم جو حکم ذکر بالجلد 42 کے لیے تم تو ایسی ذات کو پکار رہی ہو جو سمیع اور قریب ہے اور وہ ذات اپنی قدرت علم اور ذات کے لیے یہ الفاظ تو اپنی قدرت علم اور ذات کے لحاظ سے جیسا کہ اس کی شان کے لائق تمہاری ساتھ ہے تو دیتے سے وہ ادا کبیر ٹول گمراہ نعوذ باللہ اور دغه سے بل کتاب تقریر الخلق 69 ملفوظات امام رسول سبدو سورہ سے وغیرہ کے هم دغه باس موجود دي دغه رنگی تنسوی سے خپل کتاب کی دغه لیکلی دي حوالہ نمبر حقیقی نزیت صحابہ 48 دغه رنگی 44 باندې هم تنسوی سے تفصیلی باس پر دغه باندې کړی بیا شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی صاحب دغه فتوی ته تاسو وګورئ د دې نه مخکې لګره 200 نه مخکې راشه شیخ الاسلام 45 حوالے کې شیخ الاسلام تقی عثمانی صاحب مدذلو فرمائی مشرق و مغرب سے اللہ تعالیٰ کے محلوس کتاب فرمان ہے اللہ کسی ایک جہت میں محدود نہیں وہ ہر جگہ موجود ہے چنانچہ وہ جس سم کی طرف رخ کرنے کا حکم دے رہے بندوں کے کام ہے کہ اس کے حکم کی تعمیل کرے آسان ترجمہ و تفسیر جلد 190 او بل ځای کې د وسایل متعلق د تفصیلی جواب ورکړی هغه ټول لکه ټول لایق دی خو موږ یې دلته خوف تولد د وجنه نشو نقل کولای البته صرف یو دوه اقتباسات ترې نقل کو فرمای وما هم اينما كانوا وبكل شيء محيط وغیرہ بھی ثابت ہے اس کا تقاضا ہے کہ وہ ہر جگہ موجود ہے لیکن جس طرح استواء علی العرش کی کیفیت معلوم نہیں اس طرح ہر جگہ موجود ہونے کی کیفیت بھی معلوم نہیں
یہ مزید فرمائی. لیکن بعض حضرات علماء نے مثلا ابن تیمیہ وغیرہ استوا کے معاملے میں تو یہ فرمایا امروا بلاکیب، لیکن وہ ماہم یا ماکم یا بکل شیء محیط وغیرہ میں امروا بلاکیب پر عمل کرنے کی وجہ طویل کا راستہ اختیار کیا اور فرمایا کہ میت سے مراد میت علمی یا میت نصرت ہے اور احاط سے مراد احاط علم و قدرت ہے. مزید فرمائی لہٰذا معتدل بات یہ ہے ان تمام نصوص میں تفویض امروا بلاکیب اور بے تکلف و طویل تینوں مذاہب محتمل ہے. ان میں کسی کو گمراہی یا اخراج عن اہل سنت نہیں کر اتحاد تجسیم و تعطیل و حلول کا عقیدہ یقیناً گمراہی ہے. البتہ راجح مذہب یہی ہے کہ دونوں قسم کی نصوص میں امروا بلاکیب پر عمل کیا جائے، یعنی استوا پر بھی بلاکیب ایمان رکھا جائے اور جگہ موجود ہونے پر اور محیط ہونے پر بھی بلاکیب ایمان رکھا جائے، اسی میں سلامتی ہے. آخر محمد تقی عثمانی یکم جماعت ثانی 14 سے دیو چاہتے جو اور بخبل فتاوی کی فرمائی بعضهم يباشر قائما ويعتقد ان الرسول حاضر في كل مكان ناظر الى كل شيء وهذه الاخيره نخشى عليها الكفر كما لا يخفى على مسلم فان احاطه الاشياء كلها بالعلم ووجوده في كل مكان من اخص صفات الله سبحانه واشراك احد في شرك بالله تعالى نعوذ بالله. فتاوی عثمانی جلے سے وسو عبارت کی پوری شوئی مخ کی ان الرسول حاضر في كل نازل الله كل وهذا لك نفس عليه كمان فإن هذا الشيء كله بالعلم ووجود في كل مكان خاص بچا پوری اللہ تعالی کو. مفتی رفیع سے عثمانی سے عمدہ غسیری کلی دی بلکہ وہ تو ہر جگہ موجود ہے. عبارت تصور وہ تو ہر جگہ موجود. تفصیلی عبارت خپل وګورئ دلته پر एकदम معنا مال بلاغ ربیع الاول صفحہ نمبر 21 خطاب مفتی رفیع عثمانی سے. مولانا یوسف لدھیانوی سے فرمائی میرا عقیدہ ہے کہ حاضر و ناظر کا مفہوم صرف اللہ تعالیٰ کی ذات پاک پر صادقت ہے اور اس سے اسی کے شان ہے. اختلاف امت سورۃ مسلم صفحہ 43 دغه رنګ تاسو مخکې راځي حواله ډیری دي. صفحہ نمبر 50 کې مولانا عبدالحمید خان سواتی سے لکھی برادر صغیر شیخ صفدر سے شارف الدین تفسیر ربی پہنے قریب چیزیں بیان کرتے ہوئے فرما دے کہ قرب خداوندگی کی صورت مثلا خدا تعالیٰ بے اعتبار ذات قریب ہے. ٹھیک جو مناسب مخ کلاڑ سے دروس القرآن فرقان جلدو معلم العرفان فی دروس القرآن جلدو صفحہ نمبر 200 درگی مفتی عبدالواحد سے بم دغلی کو وما کوئی نما کو تمہاری ساتھ جس جگہ بھی تم ہو میں کوئی ایسا قرینہ نہیں اس لیے یا تو ظاہری معنی ہی لے جائیں گے یعنی یہ کہ اللہ تعالیٰ کی ذات تمہارے ساتھ ہر جگہ میں موجود ہے. صفات متشابہ و سلف عقائد سب 185 52 نمبر شیخ سنجان شیخ مولانا وسائل ندیم متعلق تپوسو کو نغول جواب اور پکمت رو عطا سو گورے سوال ہوا ماکم اللہ تعالیٰ تعالی سره په اعتبار د علم سره دا معنی صحیح ده. جواب الله مون سره په اعتبار د علم سره قدرت سره ذات سره صرف علم باندې یادوي ځکه صرف علم وینو حدیث شریف کې راځي چې مونږ کوون کې د مخې د لاړې نه دي بلکې خی طرف ته غس طرف ته تو کې ان الله تعالی قبل وجي چې الله تعالی مخې ته دی. اوس کدل ته مراد علم شي به د الله علم خی طرف ته دی نو ول خی نو به الله د الله علم مخې ته نو ول خی طرف ته غس طرف ته علم نشته رسا. خطبات د شیخ المنصر جان المدنی مرتب شاګرد شیخ الاسلام نور الامین حفظه الله او بل ځکه فرمایي چې الله مون سره دی چې ذات کې شو نو علم هم شو او چې علم شو نو ذات هم شو. هر څه کې راغله او تفسیر نه راغله اذا الاسماء والصفات مرتب مسکوت. دغه رنګي د دارالعلوم دیوبند د مدرسې یو کتاب چاپ دیش دلان دی مولانا محمد سلمان بنجوری مولانا عبدالخالق سنبلی مولانا سید ارشد مدنی مفتی عبدالقاسم مفتی الله نعمت الله مولانا قمر الدین تقریبا د 10 اکابرونو تقریرات کی په دیوبند اسکتونه دي. دې په دغه کتاب کې لیکي امت محمدیہ اس وقت اس سلسلے میں افراط و تفرید کا شکار ہے اس لیے امت میں اس مسئلے کے تعلق سے 2 گروہ اور جماعتیں. دوسرا گروہ اس کے برعکس اس صفت کو اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت نہیں مانتا بلکہ اس صفت کو صفت استواء العرش کے مقابل مانتا ہے. لہٰذا جو اللہ رب العزت کے لیے عقیدہ رکھے کہ اللہ ہر جگہ موجود ہے اس شخص کو یہ گروہ کافر کہتے ہیں. جبکہ اعتدالی راہ اور معتدل موقف اس سلسلے میں علماء دیوبند کے یہ وصف اور صفت اللہ تعالیٰ کے لیے بے کیف مثل ثابت ہے. فتاوی دارالعلوم کے مفتی صاحب میں سے سوال کیے گئے ایک شخص اللہ جل شانہ کا مقام بلا کیف و اتصال عرش کو مانتے ہیں اور دوسرے سے کہ اللہ جل شانہ ہر جگہ بلا کیف و اتصال صحیح کیا ہے. الجواب یہ دونوں امر صحیح ہے اور نس میں وارد ہے اس میں بس نہ کرنے چاہیے. لفظ حاضر کو سوال میں ذکر کر کے پوچھا گیا تھا کہ حاضر سے ہر جگہ ہر وقت سوائے اللہ تعالیٰ کی کوئی نہیں. فتاوی دارالعلوم دیوبند فائدہ
दोनों फतों से वाजू हुई कि वो सब अल्लाह ताला के लिए बिला कैफ और मिसल साबित है, इससे इनकार अहले जमात का मसला नहीं। अलबत्ते ये भी वाज़ेह है कि अल्लाह ताला के अमर से माहियत और उसका हर जगह होना बेमिसाल है। उलमा के अक़ीदा नज़रियात 48 दारंगी काजी फज़ुल्लाह से हम लिखी, दर से मौलाना इजाज़त शरफी से हम लिखी, इस्तिवा और अपने मौलाना अब्दुल क़य्यूम क़ासिमी से खपल तफसीर की दलान दी अकाबिर नमूना रागली दी मुनासिब दी टूल लिखली दी दा दुमरे इबारत के दसन खपल वगैरह मुनासिब हां حتى غير مقلدين خپل کتابونه کې دا عبارت به خپل ټول وګورئ ها یو څو چې ما درکړه دا به ان شاء الله 234 صفحې پوری دی وسوسې نه لاندې وګورئ ها